السلام علیکم زما خوږو درنو زده کوونکو هیله ده چې ټول به روغ جوړ ښه یاستئ. دا ده چې زه بیا هم راغلم او نننی درس بیا هم لرو. دا ځل به بیا هم په څه شي کې تم کیږو؟ د کتاب په درس کې به تم کیږو. موږ تاسې د کتاب په هکله خبرې وکړې، نو زه به تاسو نه پوښتنې وکړم. کورنۍ دنده مې هم درکړې وه چې هغه کلمې چې تاسو ته سختې وي هغه په نښه کړئ او همدارنګه ویلې کوي ولولئ. نو تاسو یو دوه درې ګټې ما ته ووایئ چې د کتاب لوستل څه ګټې لري. آفرین. اوله ګټه یې څه شوه؟ موږ له هغه څخه پوهه زده کوو، علم ترېنه زده کوو. آفرین. بل د ژوندانه لارې چارې موږ ته راښیي. زنده‌باد. بل له پټو رازونو مو خبروي چې په دې نړۍ کې څه موجود دي. آفرین. له ستونزو مو خلاصوي، یعنې معنا دا ده چې د ستونزو لپاره د حل طریقه موږ ته په کتابونو کې راښیي. آفرین. وایي کتاب ډېر ښه ملګری دی، یعنې که تاسو یوازې یاستئ نو کتاب څنګه دی؟ ډېر ښه ملګری دی. بل هم شی ویلي و چې دلته موږ تاسو سره په کتاب کې شته دی. زموږ تاسو فکر پراخوي، زموږ تاسو د فکر د پراخوالي سبب ګرځي، وده کوي، پیشرفت کوي، پرمختګ کوي. بل موږ تاسو شی ویلي و بله ګټه چې ده؟ آفرین. موږ تاسو به د خستګۍ یا د ستړتیا احساس نه کوو کله چې کتاب لولو. نو که هغه ما مخکې تاسو ته ویلي، که هغه هر کتاب وي، که هغه ستاسو د پښتو کتاب وي، نو په هغه کې ډېر زیات جالب معلومات شته. نو هغه به څنګه وي؟ نو هغه به تاسو ته په زړه پورې ښکلي معلومات درکوي. آفرین. او بل دا ده چې هر چېرته که تاسو لاړ شئ د هر څه په هکله به معلومات در سره وي. مننه ډېره زیاته. دا تاسو څو ځلې ولوسته؟ آفرین. زه مطمئن یم چې تاسو به لوسته وي. نو ګلونو زده کوونکو، ما تاسو ته ویلي چې په دې متن کې که چېرته تاسو سختې کلمې درته په سترګو کېږي نو هغه به څنګه کوي؟ له هغه نه به کرخطاو کوي یا هم پنسل خطه ترې لاندې څنګه کوي؟ کش کړئ. نو تاسو به څه وکړئ دلته؟ راځو نن به موږ تاسو 14 مخ وایو. هیله ده چې خپل کتاب د پښتو مضمون کتاب هم څنګه وي؟ در سره وي او دا کتاب ولولو. راځو 14 مخ ته. 14 مخ کې یو دوه تمرینه دي، هغه به سره په یو ځای حلوو او همدارنګه څو کلمې دي چې ما راخیستې د دې ځای او هغه به زه په جملو کې تاسو ته هم استفاده کوم. راځئ موږ تاسو ته په اول تمرین کې لیکل شوي لاندې نیمګړې جملې په قوسونو کې د لیکل شوي مناسبو کلمو له مخې بشپړې کړئ. وګورئ موږ تاسو ته جملې راکړل شوي دي. کتاب ډېر ارزښتناک شی ده دی. نو موږ به راشو ولولو چې موږ به څه ولیکو؟ چې دی به ولیکو او که ده نه دلته کتاب دی نو موږ به ده نه لیکو، موږ به څه ولیکو؟ دی. زنده‌باد. نو موږ به په دې ځای کې ولیکو چې کتاب چې دی یو ارزښتناک شی دی. نو دغه ده چې ده دا به څنګه شي؟ غلط به شي. نو موږ به له دغه نه کرخطا وکړو یا به یې دلته ولیکو. نو دلته دی. کتاب یو ارزښتناک شی دی. لکه موږ وایو چې سړی دی، داسې نه وایو چې سړی ده، ځکه دا موږ د ښځې لپاره ښځینه نوم دپاره استفاده کوو یا استعمالوو. مثلا زه وایم چې هغه زما خور ده، نو بیا به څه وایم؟ دغه به دال او هی به وایو. خو که چېرته ووایم چې دی نو هغه لکه نارینه نوم ته راځي. پوه شوئ؟ مننه. راځو دوهم ته. په دوهم کې څه لیکلی دي؟ په دوهم کې لیکلي ځکه چې په لوستو یې په لوستو یې څه شی؟ دلته دوه هغه پاته شوي دي. ځکه چې په لوستو یې څه شی زده کوو؟ نو دلته به زه ولیکم لوست او بل به څه ولیکم؟ پوهه. نو تاسو ماته ووایئ ځکه چې په لوستو یې لوست زده کوو. صحیح ده؟ نه، ځکه که موږ چېرته کتاب لولو نو بیا موږ وایو چې په لوستو یې چې زده کوو؟ پوهه. نو دلته به زه چې ولیکم؟ پوهه به ولیکم. نو په دې ځای کې موږ چې کله کتاب لولو نو موږ ځکه وایو چې زه د کتاب په لوستو سره چې زده کوم؟ پوهه زده کوم، لوست نه. پوه شوئ؟ آفرین. لوست هم زده کوو خو په دې جمله کې صحیح نه راځي.
راځو بلې جملې ته چې لویه جمله ده اوږده جمله ده. وایي چې د کتاب هر توری هره کلمه او هره جمله د مرغلرو په څیر ارزښت ورکوي. ارزښت لري. کوم یو کلمه به صحیح وي؟ ارزښت ورکوي او ارزښت لري. آفرین. نو موږ به په دې ځای کې چې ولیکو چې ارزښت لري. نو دغه کلمه به په دې جمله کې درسته راشي او دغه نورې چې دي صحیح نه ورکوي. نو په اوله جمله کې دی کتاب ډیر ارزښتناک شی دی. دوهمه جمله کې څه شی دی بیا؟ ځکه چې په لوستو یې پوهه زده کوو. صحیح شو. او دریم د کتاب هر توری هره کلمه او هره جمله د مرغلرو په څیر ارزښت لري. پوه شوې پې؟ آفرین. مننه. اوس راځو هغه کلمو ته چې هغه موږ تاسو څنګه کړي وي په دې درس کې راته سختې وي. نو راځئ زه به کلمې راواخلم په جملو کې به هم معنا کو او معناوې به هم ولیکو. تاسو پوهیږئ چې ارزښتناک څه معنا؟ د ارزښتناک معنا چې دی ګټور. څه شی؟ د ارزښتناک معنا ګټور دی. په جمله کې به هم معنا کو. څنګه معنا کو؟ تاسو ماته ووایاستئ. ګټور. وګورئ که همدغه کلمه د ارزښتناک په ځای موږ ګټور ولیکو هم معنا ورکوي. همدغسې به کوم چې تاسو ته سخته نشي. مثلا کتاب ډیر ډیر څه شی؟ آفرین. ډیر ګټور څه شی؟ شی دی. نو اوس وګورئ په دې ځای کې یوازې مې د ارزښتناک کلمې په شی څه واچوو؟ یوازې ګټور. نو وګورئ د ارزښتناک معنا ګټور. کتاب ډیر ګټور شی دی یعنی فایده لري. پوه شوئ؟ ښه راځو دوهم ته شی. نو دا د شي معنا بیا څه شو؟ د شي معنا به څه وي؟ موږ تاسو وایو څې یې او زې. څیز. صحیح شو. نو شی معنا څیز. که همدغه جمله بیرته هم کولای شي ته په جمله کې استعمال کړي. خو زه به بله جمله ولیکم. څنګه جمله به ولیکم؟ دا جمع به ولیکم. څیزونه می دا څیزونه می خوښ شول. څنګه شول؟ خوښ شول. معنا دا د هغه شیان چې دي هغه می خوښ شول. دا څیزونه می خوښ شول. څومره ښایسته څیزونه دي، څومره ښایسته شیان دي. نو دا می څنګه شو؟ خوښ شو. ښه راځئ بل پای. پای څه شي ته وایي په پښتو کې؟ پای معنا آخر. څه شي ته وایي؟ آخر. صحیح شو. معنا دا ده چې آخر څه شي ته وایي؟ پای. نو موږ به څنګه وایو؟ نو موږ به داسې وایو چې دا زموږ د درس پای دی. دا زموږ د درس څه دی؟ پای دی. ښه او راځو په څیر. په څیر معنا به څه وي؟ په څیر. په څیر معنا به په شان. څه شي ته وایي؟ په شان. صحیح شو. په شان. د دې په څیر، د دې په شان. نو زه به څنګه په جمله کې وایم؟ داسې به وایم زما په څیر یا زما په شان، زما په څیر ملګری یا ملګری، ملګری می
خوښیږي یعنی هغه څوک چې زما سره په عادتونو کې څنګه وي یو شانته وي هغه مې خوښیږي په شان زما په څیر ملګری مې خوښیږي. همدلته راځو بل رازونه چیشته وای هغه پټ چې چاته څنګه وي معلوم نه وي هغه که هر شی وي مونږ یې تشریح لیکو چې رازونه چی شي ته وایي له پلاني سره مې یو راز موجود دی. اصل کې مونږ ورته رمز هم وایو. چې وایي ورته رمز. راز معنا رمز یا هغه پټ خبرې یا هر شی چې وي نو مونږ وایو څنګه به په جمله کې جوړ کو په کتاب کې په کتاب کې څه شی ډېر په کتاب کې ډېر رازونه پراته وي. په کتاب کې ډېر رازونه څنګه وي پراته وي. همدارنګه نور هم لرو چې وده ده. صحیح ده وده. نو زه به د ودې معنا صرف تاسو ته ولیکم بیا به تاسو په جملو کې ولیکئ. صحیح شو. وده معنا چې دی پرمختګ. د ودې معنا چې دی پرمختګ. پند څو معناوې لري. موږ نصیحت هم وایو. صحیح شو. نصیحت او همدارنګه عبرت همدارنګه درس. صحیح شو. په ډیرو معناو راځي. او همدارنګه موږ وایو چې وسیله به د ذریعې په نوم ولیکو په معنا سره ولیکو. موږ وایو چې د دې په ذریعه د دې په وسیله د دې هم کولی شو وایي له لارې. صحیح شو. هم کولی شو چې وایي له لارې. نو دا درې به هم تاسو په جملو کې څنګه کوي استفاده کوي. ما تاسو ته ویلې چې دغه جملې چې دي ارزښتناک شی پای په څیر رازونه وده پند وسیله سختې کلمې بریښي په دې متن کې چې موږ تاسو د کتاب په هکله ولوستئ. نو تاسو به څه وکئ ګلنو زده کوونکو تاسو به بیا هم دغه جملې دغه کلمې نوې معناوې به یو زده کړئ. دا یو بل به بیا په نورو جملو کې تاسو څنګه کوئ هغه استفاده کوي وبه لیکئ. کله مو چې هغه ولیکه نو تاسو ته دلته په څلورم مخ باندې بل څه شی لیکل شوی بل کورنۍ دنده هم درکړل شوی. په خپلو کتابچو کې لاندې جملو تش ځایونه په مناسبو کلمو سره څنګه کوي ډک کړئ. نو دلته کس مثلا لیکلی کتاب موږ لارښوونه کوي. داسې به ولیکو کتاب موږ ته لارښوونه کوي. نو مناسبې کلمې چې هغه تاسو ته ښې برېښي د جملې معنا ورباندې مکملیږي هغه به څنګه کوي هغه به ډکې کوي. سمه ده. نو دا به هم ستاسو کورنۍ دنده وي. ګلنو زده کوونکو موږ په اووم لوست کې چې ویلې موږ په اووم لوست کې کومې خبرې وکړې د کتاب په هکله مو خبرې وکړې. ومویلې چې کتاب څه شی دی او د کتاب په هکله مو معلومات هم ترلاسه کړو. موږ باید تل مطالعه وکړو. نو دا و زموږ درس اووم لوست هم زموږ پای ته ورسېده. انشاءالله په راتلونکي کې به موږ تاسو اتم لوست ولو او به ګورو چې په اتم لوست کې موږ تاسو څه نوي شیان زده کوو. نو الله مو مل ټول درس بیا هم تکرار کړئ. خدای په امان.